السلام علیکم دوستانو، خدای دې وکړي چې روغ او جوړ بایاست. راځئ د فوټوشاپ د درس ترڅنګ یو ډیزاین هم په هفته کې 2 یا 3 ډیزاینونه مو سره وایو. نو د ډیزاینونو لومړی درس دی چې څنګه کولی سو چې د یو عکس بیکګراوند یا د شا هغه کوم عکس چې دی هغه یې ځینې ایسته کړو، بل عکس پر ودرو. راځئ د دې په دې ویډیو شروع کوو. کوم زموږ چینل تر اوسه نه یې سبسکرایب کړی نو ضرور یې درسره سبسکرایب کړئ تر څو زموږ سره د ورډ، اکسل، پاورپوینټ، ایکسل، کورل ډرا او فوټوشاپ مکمل درسونه کولی شئ زموږ سره تعقیب کړئ او ټول درسونه شروع دي. راځو په ویډیو شروع کوو. لومړی به تاسې کولی شئ چې لکه څنګه چې موږ د فوټوشاپ دغه د سلیکشن کم ټولز چې دا مو ټوله خلاص کړله. نو اوس راځو د سلیکشن ټولز چې مو خلاص کړي دي نو دا موږ ته ډېر اسان دی چې څنګه دا کوم ځای چې زموږ په کار دی سلیکټ کړو، فقط کلیک ورکړو. فقط نقطې سره ورجنګو. نور زموږ دا چې کوم ساحه مو سلیکټ کړې دا جوړه سوله. اوس به پر موف ټول ودرېږي او دا لاک بیا خلاص کړئ. د لاک په خلاصېدو سره اوکې په ولو سره به تاسې دغه کوم لیر چې دی دا به ځینې رایسته کړئ. دا لیر به داسې په مکمل ډول ځینې رایسته کړئ. په رایسته کېدو سره به هغه شاته چې کوم عکس غواړئ چې شا بیکګراوند ته ورکړئ هغه عکس به شاته کښېږدئ تر څو هغه عکس تاسې سم داسې ګورئ. تاسې زما عکس په دغه ځای کې زما عکس په دې ځای کې سم راغلی. اوس بیا تاسې کولی شئ چې په د اریزر د لارې دغه کومه اضافه ساحه چې ده دا ځینې پاکه کړئ. نو